السلام علیکم. نن چې کوم دی زموږ سره د کلاس 10 بایولوژي دریم نمبر چپټر دی د هغې آغاز به کوو. د چپټر نیم زموږ سره دی کوارډینیشن اینډ کنټرول. صحیح شوله که نه؟ لمبې خو ځان په دې پوه کړو چې کوارډینیشن وایي څه ده. صحیح شوله که نه؟ د کوارډینیشن ډیفینیشن که موږ وګورو هغه زموږ سره داسې دی چې the cooperative working of cell, tissue and organ to perform particular function. اوس زموږ سره د سیل د ټیشو او ارګن cooperative work او د هغې په ترو باندې یو پارټیکولر کار کېدل سمپل دی کوم د کوارډینیشن. صحیح شوله که نه؟ تاسو په دې باندې اوس کلیر کټ پوه شئ چې موږ اگزامپل ووایو تاسو په کوارډینیشن باندې پوه شئ. سمپل ګوره کوارډینیشن کوآپریټیو څه ته وایي مطلب تعاون ته وایي. صحیح شوله که نه؟ نو چې کله زموږ سره سیل او ټیشو او ارګن چې کله زموږ سره کوآپریټیو کار کوي ورک کوي یو بل تعاون کوي د دې په ترو باندې زموږ سره یو پارټیکولر کار کوي. اوس څنګه کار کېږي هغه پوره پروسس چې کوم دی کوم میکانیزم دی هغه چې کوم دی په دې ویډیو کې انشاءالله ډسکس کوو. دا خو زموږ سره د کوارډینیشن ډیفینیشن. اوس زموږ سره ټایپس. اوس د کوارډینیشن څو ټایپس دي څو اقسام دي زموږ سره. نو زموږ سره د کوارډینیشن دوه اقسام دي. څو دي؟ دوه دي. وړاندې ما لیکلي دي چې نروس کوارډینیشن. څنګه؟ وړاندې چې کوم ټایپ دی هغه دی نروس کوارډینیشن. نروس کوارډینیشن څه ته وایي چې کنټرول بای نروس سیسټم. او دا زموږ سره کنټرول کېږي د نروس سیسټم په ترو باندې. په دې چپټر کې به انشاءالله په نروس سیسټم باندې هم په ډیټیل سره خبره کړو. صحیح شوله که نه؟ دیم نمبر ما لیکلی دی چې کیمیکل کوارډینیشن. اوس کیمیکل کوارډینیشن څه ته وایي؟ کنټرول بای کیمیکل یا هارمون. څنګه چې کیمیکل کوارډینیشن د نروس سیسټم په ترو باندې کنټرول کېږي دغه شان زموږ سره د کیمیکل کوارډینیشن د څه کیمیکل یا زموږ سره د څه هارمون په ترو باندې هغه څه کېږي کنټرول کېږي. صحیح شوله که نه؟ دا نروس او کیمیکل کوارډینیشن دا په ډیټیل سره وایو خو سمپل تاسو دا دومره اوس وپېژنئ چې کیمیکل کوارډینیشن څه ته وایي او نروس کوارډینیشن څه ته وایي. اوس دلته بل زموږ سره ټاپک دی هغه دی چې میکانیزم اف کوارډینیشن. کوارډینیشن ډیفینیشن وګورئ که نه. اوس د دې هغه میکانیزم وایي چې کوارډینیشن زموږ سره څنګه کېږي. په دې کې زموږ سره درې مین سټپ څو سټپه دي؟ درې دي. هغه به وایو. لومړی چې کوم سټپ دی دلته ما لیکلی دی چې ریسیوینګ سټیمولس. صحیح شوله که نه؟ ریسیوینګ سټیمولس. ګوره سټیمولس زموږ سره سینګولر دی او سټیمولي زموږ سره پلورل دی. څوک ورته سټیمولای وایي څوک ورته سټیمولي وایي. صحیح شوله که نه؟ ښه اوس زموږ سره ځان وپوهېږئ چې سټیمولي څه ته وایي. سټیمولي مونږ وایو ایکسټرنل یا انټرنل چینج ته. سټیمولي مونږ وایو ایکسټرنل یا انټرنل چینج ته. مطلب بهر انوایرمنټ کې زموږ سره ایکسټرنل چینج راغی دغه زموږ سره سټیمولي ده. یا ستا په باډي کې انټرنل چینج راغی دغه هم څه ده؟ سټیمولي ده. نو په کوارډینیشن کې وړاندې چې کوم سټپ دی هغه چې ریسیوینګ سټیمولي. سټیمولي به مونږ څنګه ریسیو کړو؟ زمونږ چې کوم سټیمولي ده به څنګه ریسیو کېږي. صحیح شوله که نه؟ ښه په دې باندې د کنسپټ کلیر کېدو لپاره ځان سره یاد ساتئ. ګوره زموږ سره د باډي کوم پارټ هغه پارټ هغه حصې چې هغه زموږ سره دا سټیمولي دا ریسیو کوي اخلي هغې ته مونږ وایو ریسپټر. څه ته وایو؟ د ځان سره یاد ساتئ. هغې ته مونږ وایو ریسپټر ورته مونږ وایو. ریسپټر زموږ د باډي هغه پارټ دی چې دا سټیمولي د انټرنل د ایکسټرنل چینج څه کوي دا اخلي. صحیح شوله که نه؟ دا پروسس سمپلی وایو بیا په ایگزامپل کې ځان په ډیټیل سره وګورو. صحیح شوله که نه؟ ها نو دا سره یې ساتئ چې زموږ د باډي هغه پارټ چې هغه سټیمولي ریسیو کوي هغه ته موږ وایو ریسپټر. اوس دلته ما لیکلي دي 5 سنسز. دا زموږ د باډي مین چې کوم دی هغه ریسپټر. 5 سنسز دلته ما لیکلي چې آیز نوز ایر ټنګ اینډ سکین. دا 5 سنس دا زموږ د باډي مین چې کوم دی دا ریسپټر. دا زموږ سره سټیمولي څه کوي دا ریسیو کوي. دا وړاندې زموږ سره مین وړاندې چې کوم زموږ سره سټپ دی د میکانیزم هغه مونږ وایو. دیم نمبر دی چې میسج ټو کوارډینیټ. او چې کوم دا سټیمولي
دا ریسیو شوله ریسپټر چې کوم دی دا چینج دا ایکسټرنل دا انټرنل چینج سکو د ریسیو وایرس کو اوس په داسې کوارډینیټر دا میسج دا انفارمیشن به کوارډینیټر دا هم ځان سره یا ساتي چې زموږ سره د نروس کوارډینیشن چې کوم کوارډینیټر دی هغه زموږ سره برین اینڈ سپاینل کارډ دی د نروس کوارډینیشن چې کوم کوارډینیټر دی هغه زموږ سره برین اینڈ سپاینل کارډ او زموږ سره د کیمیکل چې کوم کوارډینیټر دی هغه زموږ سره د انډوکراین گلینډ مطلب چې نروس کوارډینیشن چې کوم زموږ سره هغه مخکې وایي د زموږ سره د نیورون په ترو باندې کېږي صحیح شوله که نه دا نیورون چې کوم دا مس جوړي دا به زموږ سره برین یا سپاینل کارډ ته او زموږ سره چې کوم د کیمیکل کوارډینیشن دی دا زموږ سره د هارمون یا د کیمیکل په ترو باندې کېږي دا میسج به هغه وړي چې د انډوکراین ګلینډ ته به دا وړي صحیح شوله که نه دا زموږ سره هغه دویم سټیپ و دویم نمبر زموږ سره چې پروډیوسینګ ریسپانس او چې کله زموږ سره دا میسج لاړ کوارډینیټر ته هلته دغه انفارمیشن څه چې د هغې انالیسس وشي تجزیه وشي د هغې په ترو باندې هغه کوارډینیټر یو فیصله وکړي څوک فیصله وکړي نو هغه فیصله چې کوم ده هغه به اوس راځي زموږ د باډي سپیشل پارټ او هغه به د هغې چین چې کوم دی هغې ته به ریسپانس ورکړي جواب به ورته ورکړي صحیح شوله که نه هغې ته خو چین دی خامخا جواب ورته پکار دی صحیح شوله که نه نو هغه چې کوم دا پروډیوسینګ ریسپانس دی دا به څه کوي دا به څنګه شو کېږي نو چې کوم زموږ د باډي چې کوم هغه پارټ چې هغه دا ریسپانس ورکوي هغې ته موږ وایي افیکټر څو ته موږ وایي افیکټر او دا ځان سره یا ساتي د نروس کوارډینیشن چې زموږ سره کوم افیکټر دی هغه زموږ سره مسل او ګلینډ دا زموږ سره د نروس کوارډینیشن چې کوم دی هغه افیکټر دی او د کیمیکل کوارډینیشن ډیفرنٹ ټیشو دی هغه زموږ سره د نروس د کیمیکل کوارډینیشن چې کوم دی هغه سلی افیکټر صحیح شوله که نه نو دا خو زموږ سره میکانیزم و د کوارډینیشن او دا په ډیټیل سره یو د اگزامپل نظام پوهه اگزامپل داسې دی که نه فار ایگزامپل تاسو د کور ور چې کوم دی چاوډه ناکینګ یې وکړو تاسو د هغې د وجې ساوند پروډیوس شي څه پروډیوس شي ساوند اوس دا ساوند چې کوم دی دا زموږ سره یو سټیمولي ده دا یو ایکسټرنل چینج دی تبدیلي ده صحیح شوله که نه څنګه موږ وایو سټیمولي موږ څه ته وایو ایکسټرنل چینج ته وایو نو دغه ساوند زموږ سره ایکسټرنل چینج دی نو دا زموږ سره وړاندې سټیپ په څنګه کمپلیټ کېږي اوس دغه سټیمولي څه ده چینج دی که نه دا اوس ریسیو کول غواړي نو زموږ سره د ایر په ترو باندې تاسو کې دغه ساوند تاسو ریسیو کړئ اوس دا ایر تاسو ته مالته وایي په 5 سنسز کې ایر دا زموږ سره یو ریسپټر دی دا ریسپټر څو کې دغه چینج دغه ساوند څه کې دا ریسیو کړي وړاندې سټیپ مونږ وایي دا کمپلیټ دویم نمبر چې کوم دی هغه چې میسج ټو کوارډینیټر اوس دغه میسج به کوارډینیټر ته ځي دغه میسج چې دا ریسپټر کوم ریسیو کو دا به اوس زموږ سره زموږ برین ته د نروس دلته زموږ سره نروس کوارډینیشن چې کوم دی هغه اوس کېږي دغه میسج د نیورون په ترو باندې صحیح شوله که نه دا شان زموږ سره د کیمیکل کوارډینیشن هم زموږ سره ځان یو پروسس دی صحیح شوله دلته اوس دا میسج زموږ سره چې د نیورون په ترو باندې زموږ کوارډینیټر ته څه برین ته زموږ چې کوم دماغ دی دغه سو سټیمولي چې کوم دی دا زموږ لاړ شي برین ته چې برین ته زموږ سره لاړ شي هلته د دې انالیسس وشي تجزیه وشي او د هغې په ترو باندې دا برین چې کوم دی څه جوړ کړي یو فیصله چې کوم دی جوړوي صحیح شوله که نه اوس کوارډینیټر چې کوم دی میسج کوارډینیټر ته لاړو هغې فیصله مو کړه اوس خو به ته څه ریسپانس ورکړې که نه څه ریسپانس مو ورکړي که نه مطلب ته خو به څه کوې که نه اوس پروډیوسینګ ریسپانس مو دا څه ورکړي دا ورکړي افیکټر دغه برین چې کوم دی دا میسج راوړي څه ته افیکټر ته او موږ وایو افیکټر زموږ سره څه دي مسل او ګلینډ دا زموږ سره د نروس کوارډینیشن چې کوم دا زموږ سره افیکټر نو اوس چې کله میسج دا ته راشي نو ستا ته څوک یې ته لاړ شي د خپو په ترو باندې د لیګز په ترو باندې ته لاړ شي مومنټ وکړي هغه دروازې او بیا په لاسو باندې هغه دروازه څه کړي کولاړ نو اوس چې کوم دا غونډ پروسس چې کوم دی دا وشو دې ته موږ کوارډینیشن وایو نو تاسو خیال وکړئ په دې کې زموږ سره ډیفرنٹ سیل ډیفرنٹ ټیشو ډیفرنٹ ارګن چې کوم دی هغې پکې څوک کوآپریټیو ورکینګ سره وکړو د هغې په ترو باندې زموږ سره یو پارټیکولر فنکشن وشو یو پارټیکولر یو خاص کار وشو خبر باندې پوهېږئ که نه دا سمپل زموږ سره په دې لنډي لیکچر کې مونږ د کوارډینیشن ډیفینیشن د هغې میکانیزم او بیا به په یو اگزامپل باندې ځان پوهه کړو صحیح شوله که نه انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به چې کوم دی کنټینیو نور چې کوم دی هغه وایو